زمارهونو دو داسې نعمتونه دي چې غربول <سؤال> العالمین خالص موږ له ورکرې دی او بل چاله نه دی ورکرې دا نور د خدای نعمت ته خدادینه انسانانو फायदा اخلي حیوانات هم ته اخلي ځمکه هم ته اخلي سپمید خدای نعمت ته خدایینه داونی بوټی هم फायदा لري دا هوا د الله نعمت ته خو یواز انسان نه نور مخلوق هم ته फायदा اخلي دا ستوري د الله نعمت او به د الله نعمت غودا دی نعمتونه یوازه انسان نا نور مخلوق اوم فائدہ اخلي بعضه داسي سي زونه دي چي غفسره د انسان د پاره دي دا, دا غي نا نور مخلوق فائدہ نالي انسان ته فائدہ اخلي لک لباس شو جامشوا ددين مسلمانم فائدہ لکافر ام تل یا کوټشوا او کورشو کوټ او کور حیوانات نسات یی رسمسو کې او پسوړو کې وسيږي دا انسان ځان له جوړي انسان ته फायदा اخلي خو بیا پدې کې مسلمانم شریکته او کافرم پته شریکته جامه خدای مسلمان لمور کوي کافر لمور کوي غا خون خدای مسلمان لمور کړی دي کافر لم او حیوان لمور کړی دي او په لاسونو خوراک دا انسان کئ مسلمان هم کئ کافر هم کئ او دا او طاقت خدای به زلم ورکړی بیزونه بعضی دا چې نعمتونه دي چې هغه دا مسلمان سره خاص دي ا کافر ل نشتا لک الا یومنل فرشتې منل دا الله کتابو منل اخرت منل جنات منل دوزخ منل د قبر عذاب منل د الله او د پیغمبر احکامات منل دا شریف مسلمان له دا نعمت خدای ورکړي دا غوړ الله ورکړي د ایمان دا د الله طرف نه اونېامت ده چې الله د انسان پزړه کې ورواچه نو د الله تا د الله فرشتو تا دا الله رسولان او تا تبق من پیداشی نیما اندره وری خدای ایمان دا الله مسلمان لور کړی د خو یوازې مونږ لنه دا موسی علی السلام قوم دا غیم په خپل پیغمبر ایمان وو په لې ایمان وو فرشتي ایمان لري روجیبانی ولی منزونه به کول د ابراهیم علی السلام ومتشو د عیسی علی السلام حواریین خاص وبدشو او یو دو دعاده نعمتونه دي چې هغه د اچار نشته هغه دوه نعمتونه کې یو نعمت نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیغمبران ډیر تشه وري او هر پیغمبر په خپل زمانہ کې د هدایت رڼا وا ووري هر پیغمبر الله ته مقرب دي او هر پیغمبر رب العالمین ته نزديره او هر پیغمبر اذا پختانو خبر ادا خدای نیاز بین دی لیکن کوم صفاتونه او کوم برکات او کوم لو لو مو زیاد زمو پیغمبر مبارک ل الله ور کړی دی دا د یو نبی مست دوېم لوی نعمت چې هغه مون ل الله را کړی دی هغه د چا مستا هغه قران شریف دی د الله کتاب کتابونو مخکه دا قران شریف نړیر نازل شوی دی تورات او زبور انجیل او څلص صحیفه دي او امده الله کتابونو دي دا غینم مخلوق ترې رلویا فائدہ رسېدل دا او دا غ کتابونو پزریه دا tarix زمانه او دا غ وطن او دا غ دور مخلوق ترې رلویا فائدہ ورنار رسېدل لیکن قران شریف لچیلہ کم برکات ورکلید او کم عزت ورکلید او کم عظمت ورکلید نو قسم دکدا په مقدس مکه د بلکې د کتاب شته دا دوه کټ نعمتونه سره پر پربوالالمین مونتره کړي دا د بلچه نشته او د ادوال یو بل سره لازم الزمدی غوري پیغمبر علی السلام او قران یو بل نه جدا کیږي لازم ماز عائشه بیبی نچہ تا پوسو کو د حضور پاک د خوې مطابق وې ماده د نبی رسول سلام خوې خاصلته خا ما عائشه بیبی وته فرمایې وې کان خلوقه القرانه وې د پیغمبر علی السلام خوې پوره شريده و سبحان الله د قران کې چې سدي دا د پیغمبر خوې غټوي چې انسان د هغه مطابق لګي عمل کوي د انسان هغه صفت چې انسان پاره لګي د انسان دغه جدا ندی نور قران شریف دا رسول الله مبارک خوویو خاصلتو دا پیغمبر علیہ السلام په اعمالو او دا قران تعالیمات دا, دا پیغمبر علیہ السلام صفاتو دا رسول الله مبارک نوجودهانو دا, دا پیغمبر مبارک خوویو ازم پرې سکول کالج کې خصوصا دا ساينس پدې مزامینو کې چې استاد شاګردانو ته سبق خې کنه دا ولې په کتاب کې پی کې پوې کې چې مثلا اکسیجن یا هوا ده چې دا د سنه جوړېږي او دا, دا سنگ جوړېږي سن نو په کتاب کې پیږي نو دا رې نه پصه د سنس یو حیلي هغه ته بوځي نو دی وو ته پریکټیکل وای نو عملی توور باندې پوې چې ګورو تاسو مخکې زاک اکسیجن جوړوم دا څه به جوړېږي یا یو قارې سپلو شاګردان ہوتا لاول د قرات آغا کتاب پالو کیو خایوته دا به دا خرج ده عین د دې زنه روزی یا د دې زنه روزی سين د دې زنه روزی او د دې بیا سپات تخپن د دې فیدا سپت ده عین دا سپت نه ري به به باریک به و د سر خوا کې بل حرف راشه غب سنگا دا کې فزور پر راشي بیا به سنگا و او چه زیر پر راشي بیا به سنگا و او چه پخ پر پی راشي بیا به سنگا و او چه شت پر راشي بیا به سنگا و

دا دا قران عملی نمونه او استاسو دا دا پارا چ تاسو په املو کې استاسو دا پارا نمونه ده دا څنګه ځان جوړ کړي دا قران عملی مشق دی مشق بیا قران شریف له خدای دومره غټ برکت ورکړي چې کوم خلق او دا قران سره خپل تعلق جوړ کړي دا خدای په نس په دنیا کې هم او په آخرت کې هم دا غینا لوی مخلوق بل نشته دا او خطبه غزا کې او یا کسان صحابه کرام شهیدان شو او دغه پکې زخمیانمو نو صحابه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړه ودا الله رسول الله بسکاو مونږ خو زخمیان یو مونږ ته قبرونک نستلم ګراندي او بل او یا قبرونک نستلم دام څکار دسان دا کار نری دا بس چل کو د رسول الله مبارک او فرمایل ودا سېو کې چې غات غټ قبرونه جوړکه او د وکا سودریکا س غن غن کا سان په یو یو قبر کې کېږي خو جاور قبر جوړکه او فراخ قبر جوړکه او کلی قبر جوړکه اسمن کې خلک قبر جوړل نو حشریه د ده چې فراخ قبر جوړکا جاور قبر جوړکا چې جو سمره جوړي او خشته کده قبر ده کلی کده قبر دا اصول او دا قانون دے. شقم جوړو له شه ولہ حدم جوړو لشه وزمو علماء لیکي چې لحد د شقن غوړه ده به تر دا چې کمزہ کې زمکه کې لحد جوړې کینو لحد جوړکا او که لحد نه جوړې ده نو بیا شق جوړ کا مینس کې چې کم جوړه او که نه جوړې ده لحد نو بیا خو ضروری ده خو به تر لحد ده دا نبی کریم صلی الله علیه و سلم د پار لحد جوړ شوی ده دو صحابه په مدینه منوره کې عجیب د قبرونو کار کوي یو حضرت ایبو تل حری رضی الله عنه او یو حضرت ابو, ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنه نو حضرت ایبو تل حما له حدیث تا او, او ابو عبیدہ ما شق تا د دوه لو په خپل پل, پل کار کې تجربهږي حضور پاک وفات شو نو پدې کې چاوي لحد ولو باسو او چاوي شق ولو باسو فیصله پدیو کړه چې دا غدوالو صحابو ته اطلاع ورکې چې کوم یو لومبیراغه ن خپل کار بشوروکي نو چې عاشق جوړو هغه صحابي پکورکې نو او لحد چې چا جوړو هغه صحابي پکورکې نو. نو بس غارغه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم لیلحد جوړ او څونو لحد نه هک چا خخته پراله مونږ چې وته تابع وای دا نه تابع نو زماره نو خله حد او باقی کچرته شقم جوړه نو کو ضرورت اوس دم په دې لوی مقبره کې په خوا ممو له حدونه پکې خلق وېستل اوس مکه اسياب شوي دنه له حد پکې نه ټینګي غورځي نو خلق پکې شقونه او بس بالکل جائز دي او بشریعت کې سممانات نشته قبر نچ ملکوزه سنگ با کوزه شافی سے مذہب خدا دے جڑا کٹبه د قبر خپو تا کیره او سر به ور نو اند کی او زمون د امام صاحب رحمتہ اللہ علیہ مسلک داسره جڑا دا کٹبه قبلہ تا کیره د قبلہ طرف تا بکیره نو بیا به اوچت کی د قبلہ طرف نو ورخ کتابک دا د مړی د خاولو طریقه دا خخت به پکیره او خار به پماتہ زمون د خلکو نه غوری یو غلطی کی چې لहात جوړ کی نو د ویغه خاورا چې دا هغه په هغه ډوره ده په سواچي او چې کم زې مړې پروت ته هغه خالي پروتي خلق په داسه دا خپېګلې د کمل حکومت قبلي طرف ته نو دې لहात په ډوره جوړ کی هغه مړې اخوا پروتي نو چې کلام تاسو خاورا چوي او سلې جوړا وې نو خاور قبلي طرف ته لګه زیات اچوي چې کم زې مړې پروت چې په اقا زیاده په سم خاورا راشي اڅوپه ده پاسر په ده خلک وړاندې دا که اصل مړې خواغه دي تا خدا صلی الله علیه و سلم په مړې جوړکه زمون خلک غناري غوندې جوړکه مړې ته خوا په دي خیر دا کور دین مسالې و درته می بیان کړل نهزور پاک صحابه او تو فرمایل وی قبرنا فراخه کې او خیر جوور کې او دوو درېخه کې او بیا څه فرمای وی چې کم یو پکې قران چا تزیات زدی او یادي هغه قبليته مخ کې کې نخه چاته به قران زیات یادو او به قبلې تکاو بس دا سه فارموله ول رسول الله مبارک کې خونه دیو نو چې مالدار مخ کې کې دیو نو نو چې کم خولي غور مخ کې کې دیو نو نو چې په عمر کې کم زیات غور مخ کې کې نه عمر ته غلط توقتل نه خولي والی توقتل نه مال او دولت توقتل نه رښتې توقتل چې ما رشتہ دار مخ کې کې ديته موناکتل بلکې دمو نو چې کم مخ کې مسلمان دي هغه مخ کې کې نه تپوس بيكو ايكم ايكم اكثر اخذا للقران كم يو تقران زياد ياد دي نو صحابه و زياد قاري دي تا تقران علم او دا قران پو يا دا حفظ زيادة کري دي وي قدموه في اللحد دا مخي دا قبلة تا مخي ورا دا قران دمر فضيلت او دمر بركت دي قران لچه کم فضيلت بركت الله ور کري کنا ده ده بلشي نشته سه که څوک ته تلاوت کوي دا الله تخوه او که چې علم وکاو او چې حفظ وکاو او چې قرات وکاو هغه الله ته ډیر زیات خوختي زه یو مثال در کوم زمونږ په دې امامانو کې یو امام تیر شوه دی حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت الله عليه د نړۍ نیک سال دی امامان د دین امام دی ته وایي چې د قران او د سنت نه مسئلے راستی نو دي امامانو ټولو ډېر احوارې کړې او دا قران شریف او دا سنت نه مسالې لريستي خلکو کې خامخا فرق دی خام دا احمد ابن حنبل انتہائی نیک څړې ډېر زیات نو مر نیک څړې د دوه استاد امام شافعي رحمت الله عليه نو ځل امام شافعي صاحب ډېر مډوشه ملاقات نه شوی نو دي احمد ابن حنبل ته خاطولېګا او دا ختم دا علما وخت واجبې په خط کې وت لیکلی او خط په پهوادې قافلو وروروه او دا غيانه خط کې وت لیکلی چې امام احمد ابن حنبل ته خو زمو شاګرد دی د استاد دی رمو دوه شوا زمو مستملاقات نه شي نو کیا ورځ ده ماته اوه له چې په کومه رستو ځارې نو زبدي ملاقات لا درشم له استاد وته دا وطنوی دسته می ملاقات درشه یو راز را تاسو خوای کی تاسو ګاره مزبدی ملاقات لدرشم هغه لکه خط ور رسیدو ته پوښیږي او خو هغه د کوتای خو زماده د کذا ما استاد زماده ملاقات ارمان کی په کار زال کی زول تلوي نو مس هغه فورا قافلې له خط ور کوی دا ولا ورسوي او پاګه کی لیکلی ګو استاد صاحب زمعفیق وارم په کاردار کی دستا ملاقات له مخه درغلی او بس مسروفیات یادا یادا اوزه یا در روانه من ان شاء الله یو قافله درځي او په اغه تاریخي وتوخه چې په کم تاریخ دا قافله دروراسي نو په دقیقہ تاریخ ته تا زموږ انتظار کوو زستا ملاقات لدارم امام شافعي رحمته الله عليه ولا انتظار کو او خلقو کې احمد ابن حنبل مشهور او چې د نړی العالم دي او دا حدیث او استاد دی احمد ابن حنبل تا دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم بعض علماء شپګ ی دی بعض او وه لك حدیث یادو سبحان الله وردا ټول پیغمبر علی السلام دیننا دا صحابه او دا تابعین او اقوال وغيرها او وه لك یا شپګ لك احاديث په ذهن کې یادو دا ساسانه خبر نه دا قران حافظ دا حدیث حافظ ډیر عجیب انسان نو چې هغه تا خطر ورسید شافي سيپتا نو شافي سيپ بلو شاګردان ہوتا دو ستان ہوتا عالمان ہوتا و چې دما اوس شاګرد احمد ابن حنبل روان دي کې خير ملاقات به ام کو او استقبال به ام کو خلکو پیجنده قافلارا ورسید سه امام شافي سيپ مرګر توي شاګردان توي دې استقبال له وجوده کړي نه بار او دا سنت همدی چې څوک دیو سفر نراشی او د لاسو بار استقبال لاله شي خصوصا د نه کېد سفر نچراشي د حج نراشي د عمره نراشي یا د نه کېد سفر نه بار ورته شي نبی کریم صلی الله علیه و سلم چې امام بخاری په دې باب خله او چې نبی رسول سلام کلا د تبوک د غزانه واپس را تا نو صاحب کرام او تد مدینې نه بار استقبال لوتې او چې کلم نبی علیه السلام د مکه نه مدینه ته هجرت کاو نو صحابه بوله بار وتل او غرمه پنور به واپس کیدل چې انور بوله کې استقبالی تبدل دا رنگه حاجی راځي مون خلک هته خیر یا کاری جوړو فوټوګرافي ته جوړو لکه چې داری کاری او د فوټوګرافي او د شریعت خلاف پکېsene نو حاجی صاحب قدیم و سره راضیاله کول شه او که حاجی صاحب واپس راضي نو ام ولا مخه ته استقبال نه دشه نیمام شافعیه او دا هغه شاگردان او عالمان دا ټول ولله د کډینه بار استقبال لغوتل نو یا جلس جوړش وی جلس جوړش وی بادشاہه وخت تپوسو کچدا کنه غنه د صدا او دا شور شغر بو د خلک څخه وی دا سه امام احمد ابن حنبل رحمه الله د شافی سره مل مده هغه یو احد هغه لوی عالم رازی وی موږ به استقبال لول بادشاہ نو چې بادشاہ وزيران وزیران موتل او قافل را رسیدا امام احمد ابن حنبل پکې راغی د دین د عالم په قدر کې د دین د عالم په عزت کې چې د دین د عالم د قدر او عزت نو پدې الله خوشاله دي من خلق د دین د علماء سره اگر وی ساتي چې یو بل سره کوم را وی دا دا دا, من دا خلق قانون دي يوبل ثلاثين ربيع بيتہ دا ما غمل راغلی ویزه دل درد او تنه وی راغلی نه درد ته دا ما تپوست راغلی ویزه بدر شم او ته دا ما تپوست نه وی راغلی نه درد نو لما وسرم د چل کی الکا پلان کی موریسه وفات جنازید ولی ویزه مونږه غیر راغلی اوس الکا پلان کی موریسه بیمار تپوستا ولی دا ما دا پلان تپوسه کړو یادہ خدای بندا عدل بدل مجو له ودا ولا موسر که ته هغه سره کول غواړی د خدای په نوم کا ده خدای پر راضا کا نو موی دي د ما پلان له نه نه باید د ما پلان له بنیر اغلی درس کې و د پلان له بنیر اغلی جما کې با خلق <applause> او ميل معنی برا اغلی نکا بوه زه خو د په بدل ملاحظه کړی نه کوم ده خدای پر راضا پم دا علماء سره مینا شو نو علماء د بدل او صورتونه ما جوړه و بياخد ملاحظه په نظر کې ا منسان شو آم د سره کوي که و سره آم د سره نه کوي نه کوي و سره نو مولاده مولا چې دا آم انسان په نظر ګوري نو پته ولا کیږي دا چې ستاسو په نظر کې د علم قدر نشته په ذهن کې پا استاد په دې ذهن کې د حافظ د حفظ او د دې قاری د قیرت او د دې مولاده د علم سوچ نشته بس خطا ته وته دا آم کلیوال په حیثیت ګوري چې آم کلیوال راضي غم کم خادي کوي و سره کوم او چې آم کلیوال نه کوي و سره نه کوي نو تا و تا ام کلیوال په نظر وکتل داغه پسینا کچ کم علم پروت ته پا نظر دی و تا و نه کتل داغه پسینا کچ حافظ ده کم حفص پروت د قران نو پا نظر دی و نه کتل ورونو یاد وسات کم زکه چ اوره یو عالم دی او بیمار ده کته پیجنو کنه پیجنو دعا و تا کاو کته پیجنو کنه تاسو مختنه له اذا او کته پیجنو کنه پیجنو وسته رسې کی جنازه لاته ناموای کیرا د ز پیجرم د ز نه پیجن مال را غلو نون را غله نا د تاقدر د دې وجودو نکو د تاقدر د چاو کو د اغه سیزده کو چر دی حافظ او د عالم پسینه کې دن پرو او زبا اوم دیح د دې احمد ابن حنبل مثال بدل در کو د یو شاګرد یحیی ابن اقسام دهم پتیری میذی پر او یانو کې د لوی محدث ته اغه یحیی ابن اقسام وفات شو نو چا په خوب کې ولید وته وی یحیی ابن اقصم الله دا سرسوکل یحیی ابن اقصم او دی ما ته نګوري ته جنت باغ کې ګرځم جنت باغ کې ګرځم او لاسه پټکړ او دلته کې دی موټی کې سنيوري او لاسه پټول ما ته نګوري وینا الله دا سرسوکل وی چې کلم ملشم الله تم خامخ شما الله ویسه درولې دي نو چې الله دا ته ویسه درولې څه جواب ورکې او الله کوم سرخو جواب شته دا الله د نعمتو مقابله کې موږ سره صدقې ورته پېښ ته دی را ولیدی بس پر پی دو شم چې را بطاله س جواب درک الله فرمای چې احیا ابن اقصم یوا مل د کلی د پاغه دی بخا ور خدای خو مهربانه بادشاہ عمل داو یوځه کتابو دس کو او په لختستانه لاند احمد ابن حنبل او دس کو تاسو په پاغه ورتلی نو چې وبو په یو لخت قرآن لختو تاسو ډور د پتر او به پاکی دی. اورا باندې اخته وبو پانډیو دسم کولې چې متوهیر وته وي غسل هم په کولې شي اس مسله پکې نشته دا باندې وبنه پليتي کی ترڅو چې خوان دا ورنګ وبيني بدل نشي او پاکې کی خوان دې بدل شو او د او د خراب شیدو وجه نه بدل شو موي بدل شو او د نجس شیدو وجه نه پليتشیدو وجه نه بدل شو یا رنګي بدل شو او د پليتشیدو وجه نه بدل شو نو بیا په ودس نشي کولې ها که پکه خاورې و د باران اوبو خلواله راغې پروا نشتا خو که د غټره غ مرنګ پکه را روان دي نن سبب دی دخته کې د غټر د اوبو رنگ روان او د غټر بوې ته د غټر د بو بوې ته یا د غټر د اوبو اغه رنگ پکه را تا نو بیا ګوري نه جاسې دي بیا پليتی دي بیا په نو دس کې یو نه سکلې شي نو روانه اوبو په دې مسلو ځان پوي کې ها د پکه دي خو که رنگ بی او خوان د برابر وو کَرنګ خوې بو... خوان دي دا پليت شې دا و جن بدل شي وو بیا پليتي ا کدا پاڼه پخې دا شوي پراته وي پاڼه او پاڼه سره خوان بدلو نو پاڼه په پاکشری نو پغې فرق نه پرې نو има مخکې او دس کا و... او زمانه شاته احمد ابن حنبل لګا دا او دس کې نو زماده او په پاګه او ور روانه ورتلې یره ویل کې مې سوچ وکړ دا خو بیا د دې ګناهونه نه ده او په نه پلی تیږي خدا خو بیا ده بیا اګه مو ب په دې دومره لوی عالم <سؤال> او دا حادثه په دې دومره لوی شیخ وردی نو د پاسد احمد ابن یحیی ابنک صبر او دا احمد ابن حنبل نشعته کینس جره دو په ما راشي کو چې د ما پیول نشي نو رب العالمین و ته فرمایي ای احمد یحیی او یو مملک له دې الله سا عمل دي و زماده حدیث دغه استاد احمد او دس کا استاد په هغه ورته نو ته پاسې دی او دغه نشا ته پلختی کې ناشته د دین د دغه عالم د دغه قدر کړی دی په دې مېو په خلیزه جنت سبحان الله ولکه په دا قدر, قدر, قدر له علما دا قدر لا خو خلاص اشفه دا به نه و یاره ما سره کوي کوم ما سره نه کوي نه کوي کو ک کوي او م نه کوي او کوم ولې نه کوي زکه کوم چې د خدای خل له حاصل نکه زکه کوم چې دا د دین او د علم خیال ساتم ام انسان په نظر خو نه کول نو خبر مې دی پوره کوله زموږ ورلم نامرګري وته د لاس کې دی ولی پټکړې چې دا جنت تصینګ الله عزوج او مې بخاله چې ورلم نو امام احمد ابن حنبل ناس ته په جنت کې او د حدیث درس او درس کې سبحان الله او بل طالبان وته ناس دي زورلم زو د قسی او تخوا کې دریدم وی او حور عاله او زولید ملغلو ډکاوا او هغه هغه ملغله د څور شیندل په دې مجلسه په خلکو ویږي دا سپلاقاره وی او ما لا سوچت کوو ملغله به دې لاس کې رواني ولا نو کی دا موټه می باندې او صادرك می پټکړې دا می په هغه ملغله نه ولا سبحان الله دا مارونو نو خبر می دی په ټول کلا چې بادشاه مو و دې رانا مو تل چې دومره لوی ساليره روان دي منګبا می استعمال وکړه قافلارو رسید احمد ابن حنبل پکې راغی زمانونو دا تاریخ لیکي چې دا امام شافی سه ډېر زیات میهمان نوازوب ميل ما دوست ميل مان به ډېر زیات نو بادشاہ شافی سپتو کې دا احمد به زما میلمشي د شاهي محل تبو زمو زمو به میزمشي خو شافی سپتو کې نه مارېره مودا د د ملاقات نه دی شوه زما شاګیر دې مار غوښتره نو دې به زما میلمای او بادشاہ سلامت به عمر سره میلمشي ته باندې نو باہر کې په دمه شو ماڅو ماڅو ته ورو نه تیار شو درستخانه نو لگے دل احمد ابن حنبل کې ناس مخه ما هو د شافی سی کې ناس عالمانم ناس دې باڅ شام په درستخانه ناسې وزیرانم ناسې نو په دې ډوډه کې دا قانون درې خلکو کې دې ملمت نه غمیر ګوري دا ارتشه د خیالي کې دې ملمت ګورو چې د سخو اخري دې سخري یا کوم څه وته کمی یې ځوالا راوړو او زمون هم نن سبا چته ملماس قا... پا... یا کی لر شو کنه نا قتل خو سه کین سبب ول پمو بیل وراله تصویرونه او بس زته خو ته پېشم زم یله کمو باسه تصویر دا وس مونږه ته خل لواسه کیڑی نو لای بم خلی کی او تا براله کلب تصویرې نو شرم ندی او چر قرق پروت خلق ہوتا او تصویر دیوستا خلق به ویچ لکه مناسبتا او بلا سی زونه پراتری مېس کې واټول بادرنګي او یا بپياد دا <سؤال> ګایا ګان نن سبا خلق خلق او تدګ دی دیو ته سالاد وای مونږ یو دې ته تریو بشیر جانا نو البته چې اوس دالو کیناس په درستخانه زمانه وختو بل دې ته بیان تسموس پلیټونه دې کېدې ګیا راز غلې دا ته ګایا وای با درنګ دیو پیاز دیو ټمټر دیو سالاد دیو مرچ کې دي دا دنیا ټون درستخانه دا ګینه ډک یا لکه ډوډۍ بکلار وळे ورغه جېل اول دا سالاد تقسیم و بل لري کې سړی خونو کې بوتا ورا باندې خورې او بوتا و دا ګایا ده ملرکا ورشه ته دال لوړا ساګ وروڑا س سا روتې وروڑا چې رو سخورا کوکو نجیرا ول صلات تقسیم نوم ولا خشت مګدا گیا د گیا دا مې خلک ساروت اغوات اول شواچو مون غیان نه یو ملګړو چیلو تا واچو سره بادرنګ شهره ها توجود د پار نه پکريو نه ترسکون دیو نه خوخ دیو نه تریخت اس یو شیر نه دامل مپ مدوک کave لري په پار کې دال اول پخېټه پدې ډکه چې نو بیا وخورا کم خوری بشیر جان راکېک دې دې تک دې دغه دې په لږه کنده راګر دي دې ډیر اخوري نو لاولې په باد رنگ په پليټ مالاوي خیر دا خطرانو د مخ کې خوړل خدي وي دې سره ثلې خوراک کمو کې به اته خوشتبه میم نو بنیاد د خبرې دا چې خلک منسبه تصویرونه په ډوډۍ وباسي د خلک نامو وباسي دا حریه کریم دا چې خلکو ته ښه چې زم ما دومره مل مسیاره چې دا دی خلکو ته مې دون ډوډۍ ورکړل اغه مل وغریب پتہ باندې لګي خوله به आवाज ای او تا بوله کلب تصویر سی دنه به ټول طالبو مراه وبکه خکاری یا به نو لای لاس کی یا به ته پګیراباند کچالان رابې دلی یا زی الله وان او بری ته اغه تصویر کې به د دنیا ته پشرمونو شرمه نو احمد ابن حنبل ناس شافي سے بس رټه خری رټه خری نو دما شومان لګي دی او دغه تقسیمه سو عقوبت تقسیمه سو رټه تقسیمه ذ خلکو نظر خو علمتای نو د احمد ابن حنبل لګیا ده خلې رډړې خوړه او زر زر لګیا و او خلکو بس کړو دی لګیا و نو دا یاساته ګوره د شریعت مسله ده دا چې قربه به د میلمنه مخ کې نه بس کړي ولې چې قربه د میلمنه بس مخ کې بس کړي نو میلمه خو شرمېږي نو بیا غم بس کړي نو میلمه مولکا اسه لګا لګا وسره خرا او کوشش کاوه چې دا میلمه مورشي نو لګیا دي خلک پاغه لګا لګا مستدل شه او احمد ابن حنبل لګیا دي بل اړوله خړه له اړوله څنګه وخلاله او شافي صاحب غور تراغه نه د مشومان لونه دی ان له لونه ته وای بابا هغه مېلمه پکې کم یې وو لې بچې چې ماته مخه مخنشت بابا دا احمد ابن حنبل او کنه بچې بابا هغه چې ته وې چې د حدیث له لې عالم دي دا. ا دو او کله بچیدا د حدیث حافظ دی بابا چې تاسی پد کول چې ملتقی پرېږاره دی او کله بچیدا مغه او کله یو خدا د عمر لوی د حدیث استاد او متقیدا څخه ډوډۍ خوړل کړه دی چې خوړ او زمانه رسول الله زمانه رسول الله مبارک تنز دې دا ما شومانو جنګو پزړکیم د سنت او قدر پروت ته چې د سنتو مطابق ذکر کیږي سنتو خلاف ور دي ولي وشي ما شو باندې جنکم پیږي بابا دا غلوي مناسبو دا دومره ډوډۍ چې وخلا رسول الله مبارک فرمایي چې روټه خوینه وفیل درځایکا یوځه کې وبو اچو یوځه کې خوراک واچو یوځه خالي پرې ده دا مېزه خالي مېزه کې خپلږي شي خالي پرې ده دا مېزه د هوا د پاره د دې ګیسټ پاره د مېزه کې خپل یوځي وي خالي پرې ده پکې نه دې سره صحت هم خي م باندې بوجم ناراضي وجودم بي ضايع دیر نه غټيږي او اگرمي بيانکه نم خلق حسابي من هغه د بوزم پکه پر هوا خو پتر د رولغه خو نه پرېدو نه پرېدو الا حواله د پکه ګیس ته دې پرېدو هغه د بوم پکه نه پرېدو نو تاره د مړې مړې ډک ځان نو چې ډک نو بیا ډرقار شي اگرمي دې او ډرقار دي اگرمي دي او یک رسول الله مبارک دا اگرمي رېربدي شو یو صلیده پیغمبر علیه السلام په marked ګرامر وکړه نو دے دے بیا السلام متغوسو یو هغه ګرامر زمونږه لرکا نو کومه نه فرکې دا ګرامر کی او بیا چې جمعه تراش به سوته نو په پوره یو د نړی په رغړی بیا رغړی چې خدای پاک دا به زميږه سینر دی بس ګیسمه کیس کی کی بدل نه د خدای بندا بل مال دی خو جوړه گیس باندې گیس مې دي ډاکټر لمن ديو گیس مې دي جې واه اگر میره دي او زیړې وب په کور راځي نو زیړې باندې راځي دا خدای خاطر څه لګ ګزارا وکړه چې زیړې راځي زیړې خدای راځي چې دنه زه نشته خېټه ډکد نو ستي په خوم کې یا په منګي کې او باچې او باچې او باچې او زه په کینې رښتیا وای نو مته ټوګي کته نه ټوګي او چې مونګي نیبي او پکې دوی ووا چې نو پکې زه نو تا مونګې ته غرهغه راځه کړي او بیا پکې پروتم ورا چینو بیا پکې شنه چم ورا چه او وی وی شل پېلې مې وچ کلې وای شلم پکې بیا وچه درېم پکې چې نو ګورا د سورتو مطابق کار کاه فلان شریف کې چې الله فرمای کلو وبشربو خراکا اسکا کوي ولا تسرفو اسراف نو د دی اسراف ډېری معنی دي یو دا کې رزق قیمتي خوراک او قیمتي مشروبات مي استعماله نه زيادت قیمتي خود د ټول نه کوله معنی داده چې ولاتصرفو د حد نه اعتدال نه زيادت خوراک مکوه د اعتدال نه زيادت مشروبات مسکا گزاري والا کار کو کا وا. نو هغه جنکه امام شافعي سپته وي داس ته داست هغه صرف شاگردو چې تیسي پتونکول دا دم لري دوله سخري او ټوله دنیا ورته متوجهه وا او ټول خلقو خاندل او ټول خلق په شافي صاحب کې د چا سپت کاو هغه د سنتو خلاف ډوره خو د سنتو ډوره سوکري شافي صاحب دتي بچي ستا سونه مخ کې په ځبې پېښو ما ما محسوسه کړې دا خو بیا د علم او مارا غوختو کومه وتوي چې دا د ولیدا سې وکړل نو مهلمته سوک دا ویل شي چې ډوره دی ولیدا ورته ییږي دا ما په ډوره څنګه غوختم دی والی بچي سو کوم نه پوي کوم او بس کاني په خليک ایوه محمد ابن حنبل شافي صاحب ته حضرت زږ بیگاله سملم نو مالو ځان لکوټه کې بماله بندو بسو کې او زبزان لسمه خاصه بالکل لونو ته ځان لکوټه کې وته بستر واچول ولي دې به شپې پاسي ځان لزق غوالي چې شپې به پاسي دې به تهجد کې دې به نفل کې او بچي لوتا کوځا وته د ابو ډکا کېره کېدل تکلیف نه لونو مته ځان لکوټه برابر کړ لبهسترې واچول کوځا وته د ابو ډکا کې خوند دروازه اوپر سی منځک امام شافعی صاحب چې سار پاسه د ته ویژه چې د جمعه تمانځل چې منځل لاله لونه وړل چې بستر غونډه کی کوټه صفه کی چې وړل نو په کوټه کې ګزا اقصه دکا پرتاوه چې څنګه خاو دی وا ساس کې وبته نه وکته چې شافعی صاحب څنګه واپس راغی د منځنه لونه تویدا یی بس برګ دروستید اجيب متقي او پرهیزگار در اوسه بیا س چل شوې دي به بهګه 타주د نه دي کړې 타주د نه دي شوه بچي تاسو تاسو پاتلا وی چې کوزام و تاسونګ اخې وا اق قصه دکبراتل چې 타주د یې کوله اوس په نه کړ او به ماګه سي سالي په پرتې بچي او دا سونه کو مون نه 타주د داسنګ زبرک دي داسنګ چل دي هبا چې دا چلے کړی دي بس شافی سب احمد ابن حنبل ته پناشتکه ناست وشاګردا یو تپوسته نا کوم ما نه چ تکله تلئی دا بدل شوه ولی ته خو کې ما سره وی خو بل شان وی سب ویله وی یو خود بیګا ډوډۍ د سنتو خلاف کوله ما تخپل ما شومان لو نو پیر اوراک او ټول خلق در تکاتل نو زدر باندې خپنې مارا غوخته چې سمره د مارو ټه او خره نو هغه مرته خوشاله توبله کې ډېره ورځې خوشاله کېږي ځرا باندې پستونان انم ما راوختې ډوړې ما ډېره ده خو خپه پدې ما چې د سنتو خلاف ډوړې جوړولې ټول خلقو درته قتل مال محجومانونو په غور راک او دوی ما خبره ده چې بغیر تاعجود لري نه کېړي کډېرم ستل ویلکوب د تاعجود باندې کېړي ولی لونو بیا په غور راک چې څنګه د تکوزه خوده و نو کوزا ما څخه ډکا پډکا پرته امام احمد ابن حنبل اوتی استادجي امام شافي شافي سيد لك صبره کا فیصله جرم کا زم خبر اور بیا استاد سنگ فخین وګه سی کا وی بی بیا گاته د استاد پدرسخان کې ناست او ترکاری او روټه راته مخیتا کې خو وی قسم پالا ک دومره حلال خوراک ما پستر ګچ تل دی وی سبحان الله ما ته په دې ستر گوخ کارېدل چې ستا په رسته خان د الله برکتونو او رحمتونو را روانو نازلې ده یو ته کشف وې اغه سس چې هغه په دې ستر گو په نظر ناراضي د بزرګانو ته اغه د زړه په ستر گو په نظر ناراضي مینه کانو صالحان ته نو ما لیدل زمون حضرت امام ابو حنیفه تاریخ دا سے نه دي کې دا د چمن غلط خبره ده یو اغه تاریخ چې اسا چا جوړ کړی وي یو اغه تاریخ چې عالمانی نقل کړي یو اغه تاریخ چې اغه خلک یې نقل کړي چې هغه په جون کې دروخته نه ویل ته من غلط خبر نه ده دا سچ خبره ده درسته خبره ده چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مخ کې بچي چاو 10 کو رسول الله مبارک فرمایي چې سو کو 10 کای او په مخ وو اچي دا مخ دا ګناهونه ته غرض یېږي بلاسو چې وو اچي دا لا سو ګناهونه ته غرض یېږي امام سپتابا ګناهونه پستر ګخ کاریدل پستر وو شاولی الله صاحب رحمت الله علی لیکلی دي خپل افتراقات وک دا ثمنګلت نه خپل کتاب کې لیکلی دي چې رسول الله مبارک فرمایي چې او مصیبت را روانې ده برن نه او سړې دعا وکي یا صدقو وکي نو دا دعا او صدقه دا ل شيغه مصیبت سره ډغروي نو هغه مصیبت پشا کی دعا او صدقه شاولی الله سیوی وي دا مون ته پستر غوخ کاری وي مونږ یې انو مصیبت را رواني چې صدقاوکو او رواني شيغه مصیبت لړه غراور کی چې دعا وکوه دعا لاله شيغه مصیبت لړه غراور کی او دا نیکي او ګناہوںا مون ته اوس نخ کاری خدای قیامت پرد بدا مون ته ټولو خلقو طبيخ کاری د دې شکلونه والته ټولو دنیا به ایویني بهار کې از مارونو وی استاپه د قدرت خانه چې د الله کم انوار او کم برکات نازلیدل وځې په وژن مه احمد حلاله دي منتزه دا سه حلاله تا, تا باندې نه ملابېږي راشه چې سمره ډېره دي خوړل نو برکت به لري روژه بونې سم بیا خير دي بل وخت به کوم اخرم خنان دا سه حلال بل دې نه ملابېږي چې سمره خوړلې شيخو خوالن. نه حضرت قدمه ډېره ډوډه خوړو زر زر می خوړه نو پدې وجه می خوړل دي دا سه حلال می چته نول دي او سه دوې ما مواورا و دا هر حلال ډوډۍ په ما کې د وسې پتا پیدا کړل څومره چې حلال شي اې زبدله یو مثال درک دا دارو چې سړی ډاکټر للال شوخري او ډاکټر په بيمارې پی شو دارو ولور کی نو دا بيماری و سره خکیږي که نه خکیږي او چې کله ډاکټر پی نه شي او په مرستې پوي نه شي او غلط دارو ولور کی نو بجې درو صحه تاوان ورګي او چې زهر ورکی نو قبر ته راشي دا قمه سال د نیکو د ګناه دی دا هه مثال دی بس حلال مال ستاسو په وجود کې اگر طاقتونه پیدا کړي پر روح کې پر روح کې پدایر وجود کې نه روح کې حلال مال اگر طاقت پیدا کړي لکه چې وجود لپاره به ترې را مي ورکه او خدار ورکه او حرام مال ستاسو پر روح کې اگر اثرات کړي لکه چې بدن کې زهر ور دا بس قانون دی یو بدن دی یو روح دی دا بدن خوراک دا ظاهری خوراکونه دی دا بدن تبایی په ظاهری زهر وکي او د روح फायदा نکه دی چے چے. او د روح توان ګنا ده ګنا د روح لپاره دا سیدی لکه زهر چي ور اچ او نکه د روح د لپاره دا سیدی لکه وجود له بهترین خوراک ور کوي ویسے ست داغ حلال خوراک په ما کې دعا سره پیدا کل دعا سره څنګه یې وی بیگانہस्तो نو ما قرآن شریف او حدیثو ته نظر کاو د امام مقصد دې کې د قرآن او سنت نه مسلې ورو بس وی دا یو یو ایت نه بیگامه په شلګونو مسلې را بیستې دي او رسول الله مبارک دا یو یو حدیث نه ما په شلګونو مسلې راستی دي وی دا استادې حلال رزق په ما کې علمی صفت پیدا کړي او استادې حلال رزق په ما کې کم عملی صفت پیدا کا اسې دي وي به ګامې د مسخوتن په دسته سار مسکړه الله تعالی شفد قران او سنت نه مثلي او باسا او بیا لګیم نفلو نه مې کول او د کې باګوي مثلا لالف جمعه ځکه مې ستاکو زیلګوتې نه دی ولې دا مرنه ښه دی دا د قران د برکت دی دا د پیغمبر مبارک د حديثو د برکت دی بل وجه نشي کېږي نو دا احمد ابن حنبل په دمانه کې او بادشاہ او معتذری بادشاہ ډېر زالیمه او داغه سره خراب عقیده واغه په قران شریف تا او دا الله کلام بنوي هغه بوته مخلوق وی حادثه وی دا طالبان په کوي کیتا سپنه کوي د احمد ابن حنبل والسلامون عزره بعد شاوغه اوته د بادشاہ مولان او عقیده خرابه اخره کی فیصله پدې وکړي د احمد ابن حنبل له دوره ورکه دی په کولو باندې وای هغه بادشاہ ورته مقرر کړو صاحب دربار شاهي کې جلاد نه جلاديان رو غختل وی یو یو جلاد به دو دو دوری ور کوي ولې چې جلاد دو دوری به لاس تړي کیږي تا زدم ببل جلاد راځي هغه به نور دو دوری ور کوي بیا دا خل لاس تړي کیږي تا زدم ببل ایدي مناسب ته به سخت سزا ورکم دنیا تماشه لاره او تماشه لاله الودري دل او چې کوم ظالمان خلقونو ا تماشه کوي او چې کوم نیکانو شاګردان دي ناغي خوانان ددل دیولونته ډډه واله په دا سپینګری د حدیث په دې استاد بنن سن اخري کیږي خدای ته سر ظلم مو سره کی دي arawe استاد جیلانو جامیو ته واچو لا سونه موله په زنجیرونو او تل وخت په اموله او تل او د بہت یا وااس کو اي ظالمانو

او دا دا قران د مخه خبره جګړه په قران دا احمد ابن حنبل وي قران د خدای کلام دا دی دا خدای خبري دی خدای چې څنګه غیر مخلوق قرانم غیر مخلوق او دی په وینا قران د خدای خبري نه دی جګړه په قران دا چې لومبه غزارې ور کړو دا احمد ابن حنبل وي بسم الله چېګه ته دوی هم غزارې ور کوي نه روان شوې نو امام احمد ابن حنبل وي هغه سره

چ بل غزار الورق وی ال یصیبنی الا ما کتب الله چ الله مال سم مقرر کړي دی ابرار رسید چ بل غزار الورق وی الحمدلله چ بل غزار الورق نو بل غزار سره شادت پرتوګ خوش لید بڑے خوش لید پرتوګا خوش لید چې پرتوګا خوش لید نو شاګردانو الله ته چګه کړې مجلس کې شور جوړش شیخ خدایا <سجد> او سب پوری خدا سپینګری مولا په درواله کې د وینې ترونه دا همبل بشي او الله پر تو به اسلان دلال شیرابا نو ټول مخلوق به دا عورت ویني نو تر قیامت په پوری به تاریخ د دا عورت قصې لیک یا خدایا دا خداموند دا شیخ بی عزت شو خدایا دا خو بی عزت کیږي نو طالبان او شاګردان او خدای ته چغه کړ او احمد ابن حنبل <سجد> الله تصرحت التکلیف وحکه به الله تصرحت جیسے سنگ اوچت تاریخ لکې مولا الی قاری مرقات کې لري دی حافظ ابن کثیر بدایې کې لیکلې دي جیسنګه الله تصر اوچت کاله په خپل بندگانو ډېر مه رب والا نو پرتوغ د خپل دین حق ته نشو بڑا شلېدلې و پرتګا هو او پرتوغ د خپل دین حق ته نشو بلکې د خپل دین اوچت شو ور پوره په واسو شو سبحان الله به پرتګا خبر پوره په واسو شو سبحان الله یو کم دیش دورې اسه وو چا زیات یې لیکلې دي د غریب बेहوش شه چې बेहوشه وو بادشاہ شاګردان د راشده مولا صاحب مولا د غریب یو لا چې کله هوښه کراګه کنا هوښه شاګردان او ته تاسو کوی سب د پلومبي غزر د بسم الله واله بس وی دا الله نوم نبی رسول الله فرمایي چې الله نوم ورو وخت کې له مدد ده پاره هر سره نه یې خدا خدای نوم می وایږي او په دوي مه ان لله زکه وي ی د مصیبت په وخت کې بمداوي او پدریم مل لا حول ولا قوه الا بالله رسول الله مبارک فرمایي ک دا, دا مصیبتونو علاج دي مصیبت او پس لورم باندې مې خپل عقیده اظهار وکړ چې قران دا خدای خبر دي ګوري اولم نه او په پنځم مې تقدیر ته خبر اوروالا چې کم شير على خدای لیکلي دي او مغسیبي پشپغم مې الحمدلله والي و دا خدای خوشاله پموخه خلک ویدا خدای غم مو قوا ویودا ټیک تا خو ما عذاب ډیر سخت وو وجود مې اخوګېدو او رښتوازې وو وینې روانې ولاس مزانته نشوړلې نو ما پلد توکا تل چې احمد اورېګه د اعلی ګورم چې د دې عذاب د وجه نه اسې نه د ما قید نه خراب شوهه عقیده مې ګډوډه نه نو چې لاله په توجه ور کوله مې پخپله عقیده ټینګه والا نو دا غزله پټینګ والی به الحمدلله وی سه پرېبل غزار چېستا پرتګا خوش لیدل نو مونږ وی چې خدای یا دا خو زمونږ د شیخ پرتګلاندي ورزګي عورت به ښه آرشي نو تعبر تا الله تاسو رچت کو نو پرتګو چت شو در پوري به پرتګا خپې وسو د دې سوی ویو دې وخت کله دم 150 دا, دا واغشتو ډېر پریشان شو چې خدای دا خو زم ما عزت بدل شي نو ما خپل رب تسروت ک نماوې یا رحیم یا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد اللهم ان كنت على الصواب فلا تهتك ستري لا لا سيبتون ما يقلل او ما يا كذا بحق ابن ما برد مال وربي هم كذا بحق ابن ما برد مال نو پتو كذا بحق الله ما برد وانا غشتن امام شافى سيب رحمة الله عليه استاذ هغه پس استاذ رول لگا وي احمد وي دا كميس بده مال را لگے چ پکم وال د قران د مخته دې کم کمس کې وال خولري دي دا به مال راوړي او دا به ان زم نذبه انذم نو استاد یو استاد خلق قدر کیه کمي سي ولاون غخته ولا وي چې بي له نو شافي سے ابتچوي پدې سکه وینا په پرتا دا وینا په پليتې د ار چاچې دا وینا د اعظم د یو شيخ د حديث او د عالم وینا د پدې کمس او د قران د مخته به دلي دا نو داج کمس په زوین زم دا وینا په پاک دې ګرځم او داش له دلک کمیس تر اسکه په دامه پکاردې سپکه سپ و چې کله الله تعالى او ملکه ګنده ما وصیت دادې چې مال به په کفن کې دا کمیس په د سینه ده پاسو ورواچې معنا به الله تاسو کوي چې شافي سجده وروړي دي او الله اسم بن دی وروړي خدای نه پس مې عالم شاګرد پرې خې دا نه پس مې او دا حدیث او استاد یو عالم پریخه دي او الله استاد مخجه په کم کمس کې هغه وال خړل دي الله اغه کمس په دالتوفه کړل دي کې دي شپه دې خدای رحم وکړي او دا احمد ابن حنبل تکاله وفات شو دا احمد نو چاپ خوب کې ولید ور الله د سره سو کړل الله او تر وی چې الله تمه مخشوب وی الله مات چې احمد زماده قران د مخدي تکلیف تیر کړی دي یو یې نام درکو او داسی انم در کوم چې به د پیغمبر نه مې د انام چا علم نه دی ورکړ. وتا له در کوم. او سی نامي احمد اوسه پور چې چا ما سره ملاقات کړی دی نو د پردې نه پورې غاړې کړی دی. او تا ته پردې لر کوم د ما دې مختنې نه غوړ. سبحان الله. زموږونو د قرآن برکت. قرآن خود خدای کلام او د خدای خبره ده. او د قرآن مم استفادہ و نه غشتہ. قران لمبه فایدہ ده دک مونږ ته لاوته مونږ نن چې سمره او ټیم فیسبوک لا ورکړی او موبایل لا ورکړی نو مونږ قران لا دات په داته مونږ نه لکه ته لاو د قران شریب کوي څار ما ديګر ما خام کوي شپ بل سنه درځي سورہ اخلاص خو درځي کنا قل هو صورت دا وایي سورته فاتحه درځي او وایي تبارک الذی وایي قبر کې به خدای عذاب نه دی یاد تلل درکې ما د قران فرید پاور بچو یا یاد کې حفظ د قران شریف په وکې ما نه باندې ځن پوي کې موږ د قران په مان دې موږ سم را انګريزي په سين خطيو ټیک ته ضروري دا موږ ځکه او د دنیا په دی علومو په سين خطيو ان خطيو ان خطيو په پیسې ملګولېای کې دنیا پیسې ده لیکن د قران په مقصد منزال پوي نه حالانکه اردو کې موږ تفسیرون اشتا په انګليش کې مشتا په بنگله بنگالایي کې مشتا په فرانسيسي کې مشتا په پارسي کې مشتا په پرتګو کې مشتا د کې موږ د قران څخه فائدې واخلږو پکاږئ د قران ته مقصد ځان پوي کو یو علم ته ترجمه تکینو چې موږ د قران په مقصد پېږه ولې الله به تپوس کې چیزې پیا مالو کوم نورو قران سره تلاوت کوي په بچو حفظ یې وکړي د قران په علم ځان پوي کوي په اسلاره کې د عالم او قدر وکړي د حافظانو قدر وکړي او د قاریانو قدر کوي خالص د الله د مخه کوي ته دنیا په بنیا دي م کوي کی ما تر تر دنیا فائدہ شته روزه کوم او دنیا فائدہ لرفته نه کوم نه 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 اس مال دي مولا نه جنازه لرا دي نه دي ماله تاسو پختنه لرا دي نه زما غم خادله رازي دا حافظ ته دي زما د جمعه دي اس د ماله نه رازي زووسره بیا مين کوم د الله د خاطر او د قران د خاطر کوم دا مين ته قران سره الله دا علماء د قاریانو د حافظانو د مدرسو که کم ده قران مدرسی دی کم ده حدیث مدرسی هغه یک هغه قدر کوي په په لو مالونو کې د مدرسوي سرو کې په دې الله خوشاله کی ته خالص خدای ذکر پاتې کیږي فونه موږ هم الله روانو بیا به تر دې شي ځونه دا چې زکه مې خبره کوم قبر کې بردي پدل ما خیرات کې بردي پدل به هر کې د قرآن متعلق مسو خبره درته وکړم